نو مونږ دا خواست کوو د پاکستان حکومت نه چې یاره مثال مونږ له لږ ټیم راکړلی شي، که هغه میاشت ټیم وي که دوه میاشتې ټیم وي، چې مونږ خپل ځان په خپل ترتیب په خپله برابر ګور ده. داسې ډایرکټ اچانک یو کار هم نه کېږي چې دوی ترانسپورټ ودرول، نو ترانسپورټ ودرېدو نه څه جوړېږي نه. اوس دلته مونږ پاکستان کې ګیرو، دلته مونږ له پاسپورټ څوک راکړي او ویزه دلته مونږ له څوک راکړي؟ افغانستان ته لاړ شو او ویزه به ولګوو، پاسپورټ به راله جوړ کړي او لږ ټیم در راله راکړي، ځکه چې دوی اوس یو ناڅاپه دا ګیټ بند کړو، اوس مونږ ته پاسپورټ او ویزه څوک راکړي؟